بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمندو، دا نننۍ ویډیو زما د پی ټی آی د هغه کسانو دپاره ده چې کوم د ټرانسجنډر د بیل په باره کې په علماو باندې ګوته اوچتوي او د علماو خلاف چې کوم د هغوی خبرې کوي. نو دا بیل چې کله پیش کېدو نو په دې کې خو الټا د پی ټی آی سمینا عبید دا زنانه چې کوم دی هغه په دې کې شامله وه. دغه رنګې شیرین مزاری چې دا د پی ټی آی ایم این ای دا هم په دې کې شامله ده. لکه تاسو دې دا خبرې واورئ. थैंक यू. एक तो आपने इनवाइट किया, मैंने तो सिर्फ आपको रिक्वेस्ट की थी कि अब हमारा कानून बन गया, एक्चुअली ट्रांसजेंडर एक्ट है 2018 का. जब हमारी नई हुकूमत आई हमने इसकी ओनरशिप ली और मैं फिर से कियानी साहब का शुक्रिया अदा करूंगी कि हमने इनको रिक्वेस्ट भेजी कि एक उसका क्लॉज जो है कि सेपरेट वार्ड्स होने चाहिए गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में, तो हमने रिक्वेस्ट की और उन्होंने फौरी तौर पे वो रिक्वेस्ट को ओब्लाइज किया और वो वार्ड्स बना दिए. मुझे बड़ी खुशी हुई है. تاسو د شیرین مزار دا خبرې اورېدلې. دا د دې نوې بیان دی او نوې خبرې دي. د دې بیل په پاس کېدو باندې دا په دې باندې شکریه ادا کوي او په دې باندې دا د خوشحالۍ اظهار کوي. نو په دې کې خو چې کوم د ستاسو د ایم این ای شامله ده. دغه رنګي د پی ټی آی ایم این ای علي محمد خان هغې هم د دې په باره کې څه خبرې کړي، تاسو هغه اورئ. आजकल एक लॉ काफी हमारे मुल्क में बहस भी इस पे हो रही है, बेचैनी भी फैली हुई है. तो ये जो ट्रांसजेंडर एक्ट है बेसिकली इसके पीछे सोच जो है वो तो यही थी कि जो ट्रांसजेंडर्स हैं उनको जो है तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए. तो इसके लिए एक सोच के तहत ये लॉ पास हुआ और ये 2018 में मुस्लिम लीग नून के दौर में पास हुआ था. फिर भी कोई ऐसा इल्जाम नहीं लगाना चाहता कि बदनीयती पे था या इनका कोई इरादा गलत था. जाहिर है उन्होंने पॉजिटिव सोच के साथ किया होगा. हमारे लिए बड़ा आसान है, हम मुस्लिम लीग नून खासकर मौलाना फजल रहमान साहब पे और उन पे हम लान तान शुरू कर दें. عزتمندو، تاسو د علي محمد دا خبرې هم اورېدلي چې هغوی دا کوم بیل چې پاس شوی دی په دې کې د دې خلکو غلط نیت او اراده نه وه، بلکې په ښه نیت او په ښه اراده باندې چې کوم دی دا بیل مخکې پاس کړی دی. او دا هم وایي چې دا خو اسانه خبره ده چې خلک په مسلم لیگ نون باندې او په مولانا صاحب باندې لعن طعن وایي او په هغې پسې خبرې کوي. نو زه هم د علماو دشمنان که هغه وصال دی او که هغه زیشان دی او که هغه رضا خان دی او که هغه ټایګر ځان ته چې وایي که دا هغه دی، حالانکه ټایګر هغه انسان نه وي بلکې ټایګر ځناور وي. خو دا هر څوک چې دی چې کوم په علماو پسې ردې بدې وایي او د علماو خلاف بیځې خوله کوله وهي، نو زه دغه کسانو ته ویم که چېرې تاسو د علماو خلاف خوله کوله وهئ په دې خبره کې، نو اول به تاسو د خپل ایم این ای د سمین عابد خلاف چې کوم دی خوله کوله وهئ. تاسو به چې کوم دی د شیرین مزار خلاف خوله کوله وهئ. تاسو به چې کوم دی د علي محمد خان خلاف خوله کوله وهئ او بیان مه کوئ. د هغې نه پس چې کوم دی بیا زموږ په علماو باندې هغه تاسو ګوته اوچتوئ او ردې بدې وایي. نو اول تاسو په دې خبره کې د خپل مشرانو هغه رای معلومه کوي. د هغې نه پس چې کوم دی بیا تاسو د علماو خلاف راپاسئ. حالانکه په دې کې الټه ستاسو مشران شامل دي، زموږ مشران او زموږ علما الحمدلله د دې خلاف دي، په دې کې هغه شامل نه دي. بله خبره زه دا کومه چې یوازې مسلمان مولانا صاحب دی، یوازې د دین ټیکهدار مولانا صاحب دی. که د دین خبر راشي تاسو ته مولانا صاحب او زموږ علما در پیاد شي. ولې ته مسلمان نه، ته د مسلمان په کور کې پیدا نه چې کله داسې خبر راشي په هغې کې تاسو ته مولانا صاحب در پیاد شي. که ته ځان ته مسلمان نه او ته د اسلام دعوی کې، نو اول ته د خلاف چې کوم دی هغه راپاسه، اول ځان یادوه، وروسته چې کوم دی بیا مولانا صاحب ته او نور علماو ته چې کوم دی ګوته نیسه. نو زه بیا چې کوم دی د علماو دشمنانو ته زه خبره کوم که دې بیل متعلق تاسو خوله کوله وهئ، اول به تاسو د خپل د دغې مشرانو متعلق خوله کوله وکئ او د خپل هغه مشر متعلق به هم خوله کوله وکئ چې د اوسه پورې ستاسو د مشر د دې په باره کې کوم بیان نه دی راغلی، د دې په مخالفت کې چې کوم دی هغه څه نه دي ویلي. د هغې نه پس به چې کوم دی بیا زموږ په علماو باندې چې کوم دی تاسو خوله کوله وکئ. نو الله رب عزت دې زموږ د علماو سره مینه محبت پیدا کړي. وما علینا الا البلاغ.